الرانو مينوال مليوت سلامون امين احترامات خوشحال يم دا وخ الين كي د نيم خندزي کې ناس جوړي ښه چکر مو ولا غوړو بیا را سدير لوی شاعر حد اساس سر ناس ته محمد وسيم مسيم ناس ناس ته فيصل خان ناس ناس ته خپل عزت سي واغه شاعر دي چې ډېر وخت زما خل په يو کې بیا غزل ویل سي ګل را سره وژړل ازغور سره وژړل غم کې د جانان د هيجر سپور سره وژړل شاعري مو شو چه مو سکو زه یو نظم تاسو ته دانه کوم بیخي تازه نظم دی دا نظم زما په کینیډا کې یو ډېر محترم مشر دی ایوب بجی سے باغی ته ډالای کوم هغه په پښتو پښتونولۍ په شعر او په شاعرۍ مهم دی او په کتاب باره کې یو نظم دی هغوی ته ډالای کوم چې بهر مو کا د جهل د تیارو د دې عذابه خبر مو په کتاب مننه بهر مو کې د جهل د تیارو د دې عذابه خبر مو کې کتاب او خبر پښتون اولس کې د تاریخ له هر باب خبر مو کې کتاب خبر پښتون اولس کې د تاریخ له هر باب خبر مو کې کتاب او جرګا زمونږ څه شو مرکز زمونږ څه شو وجره زمونږ څه شو جرګا زمونږ څه شو مرکز زمونږ څه شو وجره زمونږ څه شو صادر زمونږ څه شو او شمله زمونږ څه شو رتبه زمونږ څه شو صادر زمونږ څه شو او شمله زمونږ څه شو رتبه زمونږ څه شو کلتور زمونږ څه شو آینه زمونږ څه شو ټپه زمونږ څه شو کلتور زمونږ څه شو آینه زمونږ څه شو ټپه زمونږ څه شو او چا جبرانه پرې کړه چا بهر کول نه سا جنت جنت وطن کی دوزخیان جنت جنت وطن کی دوزخیان پارمانی ترسو بمون پچو پخل پبل پسی روانی ترسو بمون گنگیانی ترسو بمون لکیگو ترسو بشہیدانی ترسو با مونږ لکیږو تر څو به شهیدان یو تر څو به مونږ بهر مو کې د ژوند لري بې کې پای مننه جنت جنت وطن مو چا کندر کو او چا وران کو جنت جنت وطن مو چا کندر کو او چا وران کو چا وسو چا ویران جنت جنت وطن مچا کندر کو اچا وران کو اچا وس اچا ویران کو بچے د ابدالی مچا د جنگ پلا روان کو دخمن یہ دخل زان بچے د ابدالی مچا د جنگ پلا روان کو دخمن یہ دخل زان کو وگڑے د دی خاوری د مین په ارمان کو پختون یہ پلا زان دا دا سوال می دی راوله ما خبر کله جواب خبر وگڑے د دی خاوری د مینې په ارمان کو ډېر پښتون یې دا سوال مې دی راوړی ما خبر کړ د جواب خبر مې کړ اخرې باندې استاد دریاب عبدالله دریاب سره پیدا لګې چې ته ژوند یې ته ښکلا یې ته د مینې په وستون یې د لر او بر تړون یې ژوند یې ته ښکلا یې ته د مینې په وستون یې د لر او بر تړون یې په قام باندې مین یې ته د دې خاورې مجنون یې ته نر یې ته پښتون یې په قام باندې مین یې ته د دې خاورې مجنون یې ته نر یې ته پښتون یې او ته زیره د سبا یې ته استاد د بدلون یې استاد د پوهنتون ته زیره د سبا یې ته استاد د بدلون یې استاد د پوهنتون یې دانش در ته دوا کې له تا هیلې دي کړیا وا خبر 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 خبر